اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصلی علیہ. 37 نردے ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ میں 13 نمبر داس کا ذکر کرو کہ متبنہ یا اڈاپٹڈ سن دا عرب معاشرہ کی داسی حیثیت رہنا کہ خپل دا حقیقی دوی پشان و زبانی اعتبار سرا ددے رواج خاتمہ دیر مشکل ہوا. اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام دا ہوئے عمل پر دے خاتمہ کی او دا عمل چیریٹی begins at home جستار طرف نہ شروع شی نو خلق دے گا پالو گئی او دا کوئی ذہن نہ بدا غلط تصور کوئی. حضور علیہ السلام دا خپل احمد دا دور زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ دا دیکھلار دا بنو وسد سردار تبدین بنو وسد او مورے دا پیغمبر علیہ السلام عموا نو دا عبد المطلب لوا دا بنو ہاشم سردار ہو لا طرف نام سردار ہوا دا مور طرف نام سردار ہوا اور نکاح پیغمبر علیہ السلام اور لگاؤ دی اور آزاد کردہ غلام زید ابن حارث سرا اگرچہ خدای پنید زید دیر روی مقام دے آواز صحابی دے چھے پا قرآن کی اللہ دا من مغصد دے دا ابو بکر نے قرآن کی نشتا دا عمر نم نشتا پٹولو کافران کے لیو کافر اللہ نم مغصد دے ابو لہب و قرآن کریم کی دنوں کافران نم نشتا دا غیر ذکر نشتا اور پٹولو صحابوں کے لیو صحابی اللہ نم مغصد دے زید دا دے مقام دے ندا پر دا مقام دا اللہ نظر کی و معاشرتی و سماجی اعتبار سرا آزاد کرتا غلام پر لشن اور دا عرب روایات لکہ روایات میں دیر سخت نو دا عرب روایات داغی پیش نظر دا سردار نور دا سردار مسئے دا دوی خاندان شدہ دا یوان سری سر نکاح کو دا دیر معیوب کرنے سے ناظر زینب رضی اللہ تعالی عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم توبے امرو کا امرہ یو دا جس کا حکم دے اور کستاس رائے دا یعنی کہ رائے بھی ہما تا حق دا چھ قبولے کم یا قبولے نکم اور کو حکمی دا پیغمبر حکم کے خبیا سر تاول ہوشتا ہے بیا مجھے پیغمبر ہوئی دی کوئی کا ورطوب کا نفس بیا مجھے سوچ بنکے اگر دین دے بیا گورنمنٹ لگے اور پر قربانی بول کے حضور علیہ السلام اپنے حکم دے سلگی ٹھیک تھا نکاح ہوشو خچوں کی دا اللہ تعالی حکمت بدا نکاح کی دانو چی دا نکاح دی کامیاب شی بلکہ حکمت کو بچے دا غلط رواج خاتمہ ہوا چی ناکام شی طلاق شی سپریشن راشی اور پیغمبر علیہ السلام دا شدہ پر نکاح والی نپدی حوالہ با دا رواج دخل کو زین نوزی هو سرا سائڈ بائی سائڈ یا پا اڑک باندے پیغمبر علیہ السلام دادار سے فرم لاحق ہو چی زما دشمنان باسم زما خلاف غلط پراپیگنڈے گئی او چی دا یوشے ورطا پلاس ورسی وی در ڈاکٹر اللہ او دا مشہور سرے نکاح صحیح شو نو کور نجوڑی دو حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام تراغے ویجی زو غوارم سے دل زینب اور زما جدائی رہے حضور علیہ السلام اپنے کور جوڑ صحیح اور حضور سکے اگر راک بہت معلوم ہو کہ راہ میں امدد دو چدا و بلا کے بعد اللہ کا حکم انتظار کا چاہ حکم مصور ہے. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي آتَاكَ جِبَاوِي لِلَّذِي آبَكَسْتَانَ حَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ جَيْنَامْ کرے واللہ تعالیٰ غبان نے ایمان وکڑے زید ابن حارثہ دام تو خدا انعام ہو چیدہ سڑے یم گلک اطلار و ترسل روان وغین و رکشو تو جزیرت العرب کی حضور چاہونی سر قبل کا سے خرچ کا غلام کی لکھظور بلند شو
صحیح اس کے دے غلام شوی نه وي ممکن د ایمان بیا هم راوړی خو لیټ روان به چې قرار چې پیغام ورته رسېدو دا هغه سړی دی چې حضور علیه السلام ته پیغمبري میلاو شوه نو لومبنی ایمان په حضرت خدیجې راوړی پیغمبر علیه السلام باندې لومبنی ایمان چا راوړی حضرت خدیجې یوه او دیم ایمان په زید بن حارثه راوړی هغه بهر و هغه ولکه کله خبره بهر راوړله لومبۍ خبره به کومه شروع شوه حضرت خدیجې ایمان راوړه او دویم نمبر چا راوړه حضرت زید راوړه او بیا خدیجه او زید رضی الله تعالی عنهما پیغمبر علیہ السلام سره کمره کې دنه مونږ کوو او حضرت علی ټول سکانو علي اندر پیغمبر علیہ السلام په کفالت کې وو حضور علیہ السلام د آغاز دیو نظر طریقے بچا کو حضور صلی الله علیه وسلم د آغاز دیو د حضور کور کې وفات کېدو هغه ګوري چې دې څه کوي نو د آدم د وجه دا ډایرکټ په پوسټ نشو کولای او چې زید بار راووتو نو دې په عمر کې ټول دا دې نه مشرو هغه ته یې زید تاسو دن نشو نه هغه ته تاسو پته نشته محمد صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر شوی دی وحی ورته راځي موږ ایمان راوړی دی دا به د الله بندګي کوله نو ورته ته ولا مانشي کوته چې زوم ایمان راوړ حضرت علی ته وی راځه نو جوړ راوړ کوي دې نو ټول سکالو چې حضرت علی ایمان راوړ صحیح حضرت علی دې شاعر و دا یو دیوان علی یہ کتاب ہے جو شعروں سوئی ورده دیوان علی ناغبا بطور افتخار بیدا ذکر کرتے کہ محمد النبی اخی و سیری و حمزت سید الشہداء عمی یہ زمان مقام نظر خبر مدر نہیں کسی بھی نہیں سڑے زمان رشتی زمان رشتی بھی سنگا محمد النبی اخی و سیری محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمان روڑ دے ڈاکا سیسی روری زما روڑ دے خسر میں دے خسر میں دے محمد النبی اخی و سیری و حمزہ سید الشہداء عمی اور حمزہ چی پیغمبر علیہ السلام ورطا ٹائٹل ورکڑے دے سید الشہداء چلا شہیدان سردار ہے اگر زما اکار اگر زما سید الشہداء زما اکار اے صدقتم علی الاسلام طرن صبیا ما بلغت اوان قلبی ویزما زبر اسلام کی تو تاسو ټول باندې مقدم یم ځکه چې ما د اسلام په ګوره هغه چې زه ورکوټه لکم لا باندې شو ورکوټه لکم چې لا باندې شو نو صبیا ما بلغت اوان قلبی دا د بلوغ زمانه ته نو وصل چې ما ایمان راوړل صحیح او بیا د کومه چې بعد دعوت راوړل پیغمبر علیہ السلام سره نږدې مرګره حضرت ابوبکر د دې په خوا د لکوالي مرګره نو ورته ابوبکر دا خبره ده هغه دا خبره ده د الله د حقیقت چې در باندې ټول باندې باندې مومن څوک حضرت ابوبکر نو اینه هو زید بن حارثه دا دویم مومن دی دا دوام مومن دی حضرت خدیجه باندې مومنه ده او دا د شان دی صحیح جدا دری طبقی دا کمزوری کردے شی کو معاشرہ شدت معصوم غلام نشد ایمان راڑو دے غلام ایمان راڑو معصوم ایمان راڑو اب نبات بیا سبو تراوت خبر دیں تیرا نو پتو لگے دا چی دا دین دا شنو دا حقوق زامن دے دا معصومان دا حقوق زامن دے دا غلامان دا حقوق زامن دے اشارہ ستر چلے دائی حقوق و ضمانت تو دی دین کے طور پر صحیح حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ چکل حبشی توارا ہے چلا صحابہ مہاجر شیو دریو یا کسان سورت دریو یا کسان او دائی پا حبشہ کے اسیدل او عربو اغیی گولے یعنی عمرو بن العاص و سرب المرگرے اگر دیر تخفی تحائف ورکر چدا دا حبشی بادشاہ نجاشی آغا تلار سے وزیران ہوتا عدبر جدید ممبران ہوتا گورنران ہوتا جرنیلان ہوتا تو پناہ بانے توفے کارپیٹ دے قالین دے فلان دے فلان دے فلان دے صحیح چدا دان سرے ہو صحیح اور بادشاہ نے ملاقات موقع پڑے اور بیا دا غزین کے واجہ ہوئی چدا دریو یا کسان چدل تراغلی دا تقریب کار رسول دی دا دحشت گردان دی ادا زمون وانٹڈ دی ادا من تو واپس آ گئے دمتا
واپس را گئی. عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ هغه ډېر ښه ټیبل ټاکر او ډېر ذهین او فطین سړی و. هغه تر خپله خلک کافي کوشش وکړ چې نجاشي هغه گویا کنوینس کړي، خو چې حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه هغه بیان وکړ نو نجاشي هغه سره کنوینس شو، ایمان راوړ. دا عمرو بن العاص پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو بل بادشاہ ته هم لېږلی په اووم کال د هجرت باندې چې کله حضور علیه السلام بادشاهانو ته خطونه لېږل نو یو حکمران ته څوک ولېږل؟ وایه عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه. نو چې هغه بادشاہ ته تپوسونه کول نو ده ورته د اسلام فضیلت بیانوي. څه ورته د اسلام فضیلت ورته بیانوي. نو هغه ورته وویل ستا پلار عاص څوک؟ عاص هغه ډېر فهیم او ذهین سړی و، هغه د لوی جرګې سپیکر و. نو چې دا دین دومره ښه دی نو هغه ولې نه قبول کړي؟ حضرت عمر ورته وددت لو آمن بي، زمان دا خواه که زمان پلار ایمان نوڑه لخبوه خورای نوڑه او لاړو پناش. نبی هغه دا حضرت عمر دیوی وی تقوم دیر ذهین و فتن سره دیر شاہ سره تا ایمان کر راوڑه ناغو تخپل ٹائم کو وی دا دمرا بزدول گلے ورپا ایمان کی. دا خود دمرا عقل مند خبر دا دو وزدم و دا حکمت ڈکا خبر دا جستاقو میں سڑکو پکار کے پڑھو بیرت پانی قبول کرے. صحیح مواد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوے اصل کے ایمان تعلق ہدایت کر دے، عقل کرنا نہیں. میرے تعلق اس طرح ہدایت کر دے، میرے تعلق عقل کرنا نہیں. صحیح دے وجہ دنیا عقل مند سپیس تزی خوشی شخصی بندے ہو گورے دناور جوان کے خدے کنے. صحیح ہے ہاں ڈریننگ کئی پر پیسفک کے اوپر اٹلانٹک کے کوئی شخصی بندے ہو گورے یا سبحان اللہ لکر دناور کو جانور بڑھ ملتی پتہ ہو لگے دا چہدہ اس عقل مند ہے کہ عقل مند ہے کہ جو سڑے بس پیس تزی خوشی بد طرف تو گورے نو د تیږي او د ډبرې او د کاڼي او ګوتې جوړ کړي او دې ته راځي. صحیح نو پته ولګېده چې د ایمان تعلق سره دی، هدایت سره دی، عقل سره نه دی. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي آتَاكَ كِتَابًا كَسْتَانْ أَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ چې الله انعام کړی وغه باندې نسیتا اصل انعام کړی چې ایمان وکړي وان امتانے ہوتا میں نام کرو باندے چتا لاس کرنا نو آزاد دیکھو. لیکن پیغمبر اسلام لاس کراتے ہیں کہ حیثیت دا غلام را کرو مطلب ذکر کرو کہ بائی فورس نے غلام شروع ہر دیدن یو نبل کا لقد طریقہ حضرت خدیجی طرح ہے قیمتاً حضرت خدیجی سے کر پیغمبر اسلام سے نکاح کو نو بٹول مالی پیغمبر اسلام کو اس بارو انکلوڈنگ سے زید ابن حارث پکیو تو پیغمبر علیہ السلام دے آزاد کو اور بزویو. صحیح تو دنیا میں احسان کیے وانم تالے تائے احسان کرے نام کرے وقبان لے سری ویلتا چی ہم سے کالے کرتا ہو جگہ غصہ پسان سرا بی بسپلا انسپریشن بتا ہم سے کالے کرتا ہو اخذ سرا غصہ وَاتَّقِ اللَّهَ او یریگا اللہ تعالیٰ نا پتلاق دے کی نو دیکھو سڑی ارادہ کرے ہو چی طلاق دے چی نکائے کو امی پیغمبر اسلام سے ویجی ہر سچی دی و زمان ہی دا غلام دے اگر سردار دلو تو سردار مسائل ہے دا وعدہ و مزاو نوش دا وعدہ پیغمبر اسلام ہوتے داؤ ایسا دیکھیں تکب دیر آیت کے چھوئے احتمال کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم پیغمبر دا مومنان و ذات ناغی تسیاد مصنف دے اگر پرائر دے بس پیغمبر ہوگا صحیح اس اللہ تعالیٰ پر کول پیغمبر اسلام اپنے مور کو دیتا ہوئی ایمان یعنی میں نے کہا ہوگا ویجی دا وی ہوگا وی تعالیٰ پر کول مور کو دا ایمان وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ اپنا پرسات پزلق پر کے معاش اللہ مدیجی چلا تعالیٰ دے قرآن کارکون کے دادے جگت طلاق دے او تاثر نکاح دے. مدہ خبر پیغمبر تو معلوم ہوا چیدہ نکاح بنیادی طور شوی ہیر در حکمت پیشی نظر دا نکاح سے نظر پار شوی
دا روایت دا خاتمه دا پاک حضرت زید تا یا بلچہ دا پیغمبر علیہ السلام ناراض مشکل رکھا وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ عَطَا فَرْسَاتَ مُزْرَقْبَرْ کی ما آنسے اللہ جل تعالیٰ مدیس کارکون جوداوی وَتَخْشَ النَّاسَ اَجَرِ دیت دخلقنا پیغمبر دا پوری دنیا نہ نگری کی پیغمبر وہ تنہا جو دنیا کا مقابلہ کی گاڑی نہیں ہوگا سب رکھا نا تنہا ہوگا مدائے کما یہ رہو تو پراپیگنڈی یہ رہو تو سے رہو دا پراپیگنڈی یہ رہو ادا پراپیگنڈا دا رسولی نزیاد ظاہر نشتے دی صحیح سڑے رسولی مقابلہ کو دشی وہ دا پراپیگنڈی صحیح کہ رسولی دا بات چاہ گزارو کو تو دے اگنور کی کہ بس سڑے سائیسیو او بس وہ چیز جب بات در پسی چاپت ہوئی آخر رسولی ذہن نوزی نا دعربی و شاعر وی والجراحات السنان لها القیام ولا یلتام ما جرح اللسان دکتور زخم دا پا مرحب بانی ٹکشی و دا جب زخم دا پریش شاعر ٹکی صحیح الپختوی و شاعر یہ خالی کو خبر کرے سے پلا خانا چھ پر ہر دکتور خدے کی جوڑی گی پا مرحب تب آئین کن بسوائی مرحم چھ پر ہر دور خدے چھ جوڑی کی بمرحم ولی پت پر ہر دشبی بھی دو عمر سرسن تن حقی کی تب مرد مرد کیا رسڑے کلم سے راضی جزمان مطابق بس آرہ نہیں رشی کرنا آوہ کتنے دین میں بس ہوگی نا صحیح وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ عَطَا فَرْسَاتَ الْزُخْبَرْ کی ما خبر اللہ عبدیہ جلّا بالا کارکم کے دعوے وَتَخْشَ النَّاسَ اب دیرے دے دخلقنا دپرپگنڈی واللہ اللہ تعالیٰ زیاد حقدہ دردے جویرے گداغنا فلما قضا زید منہا وطرا کلچ بلدو زید داغین حاجت ورنو والواز زید فلما قضا زید منها وطرا چکل پندک زید داغین حاجت پورے گلانین حاجت مانا حاجت وقت باقی پاس نشو حاجت وقت باقی نشو جناو انہ کی جنا زوجناکا نمونگا نکاح کتا زینب تاتا اللہ تعالیٰ وہی مونگا نکاح کتا دغلتے وہ مسئلہ لکھے کہ پیغمبر علیہ السلام سوائے دبل کورنا دبل چار استدار کورتا چھ بامنا نورتو نمک کی بے ابتلا ورکتا ابتلا مانا یعنی دروازہ کی بقدرے دو سلام بیوکا السلام علیکم اہل البیت داکا کورتا ورطا سلام بیوکا ممکن تسول دی پردی حالت کی چلان ٹکی صحیح دقرنگی دا عمید کورتا براتا سلام علیکم اہل البیت کور والو اتاز السلامی مثلانو بسلطان برابر نہ طریقے ودا کر زینب کو کیوں دام بن لو خود دی آیت نازل دون با پیغمبر علیہ السلام نے کہا وطن نو نے سڑے اور کو تو اور لگے یہ پکی تنہا پڑا ہے پکی حالانکہ ریکمنڈ کرے کہ تنہا پڑا ہے یوں بھی نو پے چلے یہ ولا گئی شہروں کو کیفیت کی اجلان کی وہ کہ بالفرض سڑے وطن ہوتا بڑا خطر ہے گاڑو بدن جو ہوتا ہے سہارا کرتی ہے صحیح اس پیغمبر علیہ السلام کی طرح سے نہ ہوتا حضرت زینب پہلا شوا سیدھا معمول خلاف پیغمبر علیہ السلام کا رو حالانکہ دا سے کرم نہ کہ تو فوراً وقت اختلاف کی چیزوں کو اجماع کہا اللہ وہ کی مدینے کا فاصلہ کرے گا اللہ وہ کی مدینے کا فاصلہ کرے گا صحیح اللہ زینب نے کہا اس وقت نور شوے دا آسمان شوے جبریل اور میکائیل سے گواہ اور اللہ تعالیٰ بدیوں گارڈینوں اور پیغمبر علیہ السلام گارڈینوں صحیح تو دوڑ کر اپنا ولی سو اللہ اور اللہ پر دنیا بنتے مالک ہے عرضی وجہ اللہ زینب چنور بیبیانو صاحبانو سربناست ہوا نو ہری بیبی صاحبی در انسانانو فکر سے کہ خودسن در زنانا خودسن در شدو در خدا طبیعت دے سیدھا دیر کو بولر کی چپلی شرط دے کر گئی زمان نیکے چھو نو آغا نٹوڑ کابل مشہر صحیح نا اپنے وقت زمان گام کے اندار میں اندار کے والد سے ترغیب پڑکار میں کسنوں پر مہمانی کرنے کا پوچھنا پڑا
صحیح ہے اس کے پڑھانا نو کل حقیقت ہے اور کل نہیں، کل حقیقت اور کل نہیں. خدا بس انسانی طبیعت ہے اور خصوصاً رسول طبیعت ہے. ناگر ازواج مطہرات رضوان اللہ علیہ اجمعین یہ بڑی خبر کی اشتہار ہے. لیکن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کو معاملات ابو بکر مقام خاص معلوم ہے. حضرت حفصہ کو معاملات عمر ہے شیطان کی یہی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی بے زما دا فضیلت کے تاسو باندې چې یو پیغمبر انوصای حضرت پیغمبر خدای لیکن هارون علیہ السلام اولاد کیا اولاد حضرت هارون نے یو پیغمبر مسیح حضرت پیغمبر شته تاسو بل نه نشته. اور زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی بدل سب ذکر نہ کچھ دیو سردار مسیح اور دو سردار نور بلکہ ایک بار تاسو کو لکھا تو مکہ تاسو ولیان کړه دي گارډین کړه دي ازمانه کا آسمان باندې اللہ کړه دي بدلی خبروں کے بچہ پر مقابلہ ہوا. فلما قضى زيد منها وطرا كلتي پورک زید دینا جزوجناکها نمون کتا نکاح کتا تھا لکھے لا یکونا دید پارک باقی پاتے نشی علی المؤمنین مومنان والے حرج ستنگیو تکلیف فی ازواج ادعیائے پبیبیان متبناکانو دوئے کی ادعیاء دا پورل دعی او دعی مانا کہ مفرے چا تجویر دے دی دعی مانا کہ پکڑے چا تجویر دے دی. اللہ تعالیٰ وہی نظر رواج میں ختم کچھ مستقبل کی چا تقدی حوالہ مانا تکلیف ہوتا گی نہیں جدا متبنا پردیس ہوتا تو متبنا پردیس رہے سو متبنا سو کی پردیس رہے اذا قضا منهن وطرا چکن دی متبنا گان پرکڑی دوی حاجتین دلاتی اور کڑی وکان امر اللہ مفعولا ادا امر دا اللہ تعالیٰ فیصل شیو مفکرہ جدا کہتے ہیں کہ suddenly it happened it was planned by Allah subhanahu wa ta'ala in the same way. نا معاملہ جب کریں گے اللہ تعالیٰ منصوبہ کروا جدا نکاح کی گی دا قرب جوڑ نکوی دا طلاقی کی دا پیغمبر اسلام نکاح کی بتا دے دلواج خاتم ہوتی صحیح شوا. ما کان حضر نبی من حرج نشتر پیغمبر بانے سنگی فیما پاغشے کی فرض اللہ لو جائز کر دے اللہ تعالیٰ دعوت پارا چدا کو نکاح جائز نہیں بعض اوقات حرام پیغمبر کا اللہ جائز کی نو لیجسلیٹر سوپ دے اللہ جو کہ جائز ہونا جائز سوپ دے اللہ نچہ اللہ وہی دانا روا دی ناروا دی اچھا اللہ وہی دانا روا اس روا دی نو بس روا دی صحیح سر مردار گل پڑھو حرام ہے کہ حرام ہے پیک پڑھو حرام ہے کہ حرام وہی حرام اللہ وہی دی وہ چیز خورے تو کی حلاکی بھی اور نو سشے نہیں اللہ وہی حلاک دی اللہ کے غلط سوچ شراب سے حرام ہے کہ حرام کیا اللہ وہ بڑے حسن دی حلاکی کے اور اس طریقے پر ڈشتے نقد مسئلہ ہوگا تو شراب کو اپنے کی واجہ ہوئی ڈی ہائیڈریشن ختم شی جو ڈی ہائیڈریشن ختم شی اور جلد محفوظ شی نو خام تصور شی ویسے حرام شراب کو سمجھ جائے لیکن یہ اللہ ہوئی جائے سب رحمان کرنے کو اس مختلف قسم کی سنت اللہ فی الذین طریقہ اللہ تعالیٰ پاکستانوں کے خلو میں قبل کہ دیر سوئے مخیر دوینا وکان امر اللہ قدرم مقدورا او امر دا اللہ تعالیٰ قدرم مقدورا فیصلہ شوئے پیو خاص لمن اللہ تعالیٰ سے کم فیصلہ گئی نداری حدود متعین گئی پہلے سبے حدود متعین گئی یعنی اللہ تعالیٰ بلا حدود کرے اور شیء جائز کر دے لاسر پارے سکری سب حدود متعین کری کہ مانا کہ انسان اور مسلمان پیو سر کا کدن نہیں پیو دائرہ کدن نہیں یعنی ایسا ملکیت بم بھی خدا کا ملکیت بم سے حدود بھی ستا تصرفات بم بھی خدا تصرفات بم سے حدود بھی ماتا صلی اللہ علیہ وسلم جواب سڑی کو بولو گی اللہ کا بڑا رستا ہو رہا ہے اب اللہ روان نبلے بوزو والا پہلا کرا ناغور کا بسش پھر وجہ سکتی دا صحابہ کا وٹ اگلے دا سکی ناغور دے جس محفل آزاد سنے ہوتا زمان آزاد تو زمان پاسالے میں نے پابندی لگو لے نشی ناغور دے رحج اللہ ہوئی اور freedom ends where from my most needs
Your freedom ends where from? My nose begins. ستا آزادی هغه ځای ختمېږي چې کوم ځای نه زما پوز شروع کېږي. یعنې ته آزاد یې خو ته یو حده پورې آزاد یې چې زما پوزې له رانه ته نو ته به صاف کېږي. الذین کسان یبلغون اوس دا مخکې خلک څوک چې الله تعالی وایي هغې کې زما دغه طریقه وه کله به موله شی جایز و ما به ورته دا ناجایز شي او کله به ناجایز و ما به ورته ګریټ ایکسټنټ دا جایز شي. الذین کسان یبلغون رسالات الله چې هغوی رسوي احکام د الله تعالی ویخشونه یریږي د الله نه ولا یخشون احدا نه یریږي د هېڅ یو کس نه الا الله سوا د الله نه وکفا بالله کافي د الله تعالی حسیبا حساب کوونکي. حسیبا مانا حساب کوونکي احتساب کوونکي. نو اوس پته ولګېده چې پیغمبر د خدای یبلغون رسالات الله دی چې د الله احکام کوي کوي ولا یخشون احدا الا الله دی چې هیڅ یره نه سوای د الله نه لري. صحیح نو دی دلیره او جرأت سره د الله خبره وړاندې کوي. they don't care what will be the action by the people. ځکه سړی دا انټرپریټیشن لري چېرې دا خبره خو د قرآن ده د حدیث ده خو ما ورته فلانې به خفه شي ته به د هغه خبرو کار نه کوې ته به د الله پیغام رسوي. اوس هغه سړی چې ځان خفه کېږي نو ځان به ولې نه خفه کېږي چې وایلیشن کوي. صحیح ګاډ دی فلانه زموږ خو ریزرویشن دی موږ د دې خبره وکړو خو 200 ریزرویشن موږ سره چېرې ډېر کوو که نه یعنې موډ ستا نایس پکار دی هر چې خبره ده هغه کنټرول کول او شرعا ناروا دي. صحیح البته موقع او محل به ګورم چې د دې پازیټیو افیکټ کوم ځای وي. پازیټیو افیکټ کوم ځای وي. ما کان محمد ابا احد من رجالکم اوس هغه پروپاګاندا شروع شو. منافقین به مومنه پیدا واغسته او موږ کته موږ وی دا سره خواهش پاسه دا پیغمبر نه وګور کمزور سره نکاح ته زوی خدای په نکاح کا نو الله تعالی یو داس زبردست فیصله وکړه چې د پیغمبر سره نارینه اولاد شته نو زوی یې کومه نکاح څنګه د حضور اسلام او سلام د دین اولاد د زمن چې د حضرت خدیجه نه وو اپو معصومانه کې مکه معظمه کې وفات معصومانه کې وفات مکه معظمه کې وفات او لیکبا چې حضور علیه السلام یو شپه وکړو یو زوی شو د حضرت ماریم یو بچی شو د حضرت ماریم داغه نام ابراهیم نو میاشتو چې هغه وفات شو نو میاشتو چې هغه وفات شو نو چې دا آیت نازلېدو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نظام سکونه او خصوصا رجال معنا بالغ نارینه سب بچو ما کنا بالغ دی وفات شو ادا پر لیکنا کنا بالغ دی نو میاشتو وفات شو. ما کان محمد نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابا احد من رجالکم فاضرجا من رجالکم تبالغ نارینه استاد د اړو بالغ نارینه زویشتا د ډېر بالغ نارینه نو بدا داسه اټړه پیدا چې کوي دې کیږي. صحیح ما کان محمد نبا احد من رجالکم ندی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا د هیڅ یو کس د بالغ نارینه استادونه نو اوس له وګوره چې اوس چاته او چا متعلق وای چې د ځان نارینه اولاد ستنه نو فورن ځین د تصور راشي له میراث موږ ته خپل پښتو وایي تاسو په دې څه وایي موږ ته میراث وایي چې دا سړي میراث څه نارینه اولاد نشته نو جایداد او پراپرټي او پیټرول ورو ته یو ورو ته ورو صحیح څنګه خپل د دوه نشن یا د نو په باندې د نارینه اولاد سره صحیح هر څه نه دي هغه پر دې پوری چې د الله کې بوده شي. صحیح چې جنت صحیح چلیږي په ځوان په دوی باندې خبر ده کې راځي نو چې الله تعالی و چې د نارینه اولاد شته نو منافقان او مشرکان بیا خوشاله شو یې سبب چې مرګ پر راشي مشي چې مرګ پر راشي نو څه وشي دا مشن او دا دین به ختم شي دین به تاسو کومه په دوی اشتنه او الله وایي نو الله جواب ورکړي چې ولکن رسول الله لیکن دې الله رسول دې ټول امت دا د پیغمبر روحاني اولاد
چې ودا کې رسول الله دې دا الله رسول دی نو دا ټول امتیان د پیغمبر سي روحاني اولاد دي او دا فکری مشن دا جسمانی اولاد ته چلے روحانی اولاد چلے دا فکر مشن چلے نظریاتی مشن دا سب چلے روحانی اولاد چلے جسمانی اولاد پر سر تکرم صحیح ایسا ٹائم نہیں کہ پڑھا تکیم دا مشن تھی نواوی صحیح روحانی اولاد شاگردان اسٹوڈنٹان ڈسائپلز امتیان حقیقتا مشن دماغ نبات چلے ارجن بچن دے صحیح اور پسید نیم ہوئی جو خاتم النبیین ادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے تو خاتم النبیین مانا کہ دے پیغمبر دے پارٹ ٹائم بینگ نا بلکہ دے پیغمبر دے تر قیامت کرے نو پیغمبران آگا پیغمبران کو یو خاص وقت کی پیغمبران کو یو خاص وقت کی ہر چیزیں دے نو دے پیغمبر دے تر قیامت کرے لیکن تر قیامت کرنے بعد پر پیغمبر ناراض دے بات یہ حضور احادیث کو پوری تھی امام بخاری اور امام مسلم جو حدیث نقل کرے پیغمبر علیہ السلام کو رسالت اور نبوت دوارا دا ختم دی اس یو سڑے کا اللہ انسپائر کئی نغد نبی پہیز بانے بنے انسپائر کئی جو وہ بھی پہیز پہ انسپائر کئی وَلَمْ يَبْقَ إِلَّا الْمُبَشِّرَاتِ نیکان خلق آئی تقدیس کی ابقاؤ کی اور شیء حقیقت مشی اگر بیان سیدھا سے معاملہ کی دن کی اور حقیقت مشی اس پیغمبر ہوتے ویلے نا ان کو تو ولی نہیں یعنی بڑے طور ٹرانسپیرنٹ تھے کہ ریڈار اتنا خبر رانی سی سکے ریڈار تک خبر رانی سی اگر چلا حجت نہ پتہ شریعت کی یعنی دا سفیشن پروف نہ دے ٹو سم ایکسٹینٹ ہے دویم حدیث کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی امام ترمذی نقل کرے چې د نورو انبیاء مقابله کې ماته شپږ فضیلتونه راکړل شوي چې دا نورو انبیاء نو ورکړل شوي نمبر اول اوتیت جوامع الکلم ما د الله تعالی د وینا دا قوت راکړل دی چې زه الفاظ لږ وایم معنا یې ډېره وسیع پیغمبر اسلام حدیث سے ګوري چې انټرپریټ کړي نو په یو حدیث باندې کتاب لیکل شي دیتا ہوئی جوامع الکلم نمبر 2 ونصرت بالرعب مسیرۃ شهر زدا دشمن نے یوم اشری یوم اش سفر خو چې زما د راتلو هغه اول نه هیبت دشي چې محمد را روان دی صلی الله علیه وسلم هغه اول هیبت دشي نمبر 3 وحلت لی الغنائم سپوائلز آف وار دروان میں امتوں کے پارا جائز نو غنیمت مالی غنیمت پڑھل دروان میں امتوں کے پارا جائی وہ اور لگو ہوتا سرے بولو سوزول بھی او مال پارا اللہ جائز کری سلورم وجعلت لی الارض كلها مسجدا نور امتونو عبادت بکی دب پر عبادت گاہ عبادت بکی دب پر اصول دار سے کرسچین لیڈر ہے چلے چرنا رہو بس عبادت کے تصور نشتا چرتے یہودی مقدر ہے کہ اگر دلنا سینگاہ کا رہو بس عبادت کے ہمیں تو پارا لازمی دا صحیح بھائی عبادت خانے زمون تو پارا لازمی لگا کچھ کم دے رہا موجود خراب ہے بسم اللہ کا پار کیو کہ دفتر کیو کہ پوچھ بات باندھیو کام رہے خوب از زائد صفاؤ کو رکھو رسمہ کے جمعہ تو رسمہ کے مسجد اور کیسم وَكُلُّهَا طَهُورًا اللہ تعالیٰ جو بنا یا پہ استعمال قادر نے نو رسمہ کی گرد زمان پارا طہارت کر دو رسمہ کے غبار تیمم اور شبگم وجعلت خاتم النبیین ذا اللہ خاتم النبیین کر دو لیں چمان عباس پر پیغمبر نے رسمی اور یہ حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام
والسلام فرمائی کہ زمان بعد زما امت کی دیر سے دروجن میں پیدا کی سورت دیر سے ہر یو بدا گمان در کے پیغمبر ہے وَإِنَّهُ لَا نَبِيَّ بَعْدِهِ زمان بعد میں پیغمبر نہیں تھا. نو دیر دروجن آگا چاہے وفالا اور ظلم لگی دیر در اصل بھئی دیر اصل برابر لیمن دنیا کی پیدا سکر آمنڈا کی اوقات دو بس پیدا لیمن ہے نفسیاتی مریض نے سائیک ہو رہے صحیح. اور پیغمبر علیہ السلام مسیلمہ کذاب تھا. مسیلمہ کذاب قال یمامے پیغمبر علیہ السلام سے خط اور ورتے ہوئے کہ من مسیلمہ رسول اللہ الى محمد رسول اللہ دا خط تینا مسیلمہ طرف تجد اللہ پیغمبر نے محمد تجد اللہ پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم اور ورتے ہوئے کہ سرکی بنو فیصلہ بہو چستاد نبوت نے مشتری ازماد نبوت خلوص سدی تترکمی اور تترکمی صحیح. اور دو کسان اللہ خط راڑو پیغمبر اسلام شوکت کہ حضرت نبوت دعوے کے حضور علیہ السلام ورطوئے ولولا ان الرسول لم يقتلوا لقتلتكم کہ چاہے دا قانون نوے کہ ایمبیسیڈر یا میسنجر قتلو لنیشی پھر دشمن میسنجر کیوں شریعت اجازت نور پہ انٹرنیشنل لا اجازت نور پہ ایمبیسیڈر تو دشمن قتلو لنیشی نہیں کہا اور کون شہدہ ہوئی سے گرفتار کی در انٹرنیشنل لا خلاف تو پیغمبر صلی اللہ علیہ ورطا ہوئے کہ دا قانون نہیں رہا متصل لکڑی اور بیا یو خط لکل کہ من محمد رسول اللہ الى مسیلمة الکذاب دا خط دا محمد رسول اللہ طرفنا مسیلمة رخشن تھا چاہتا مسیلمة رخشن تھا یا مامن لو یا علاقہ دا فضلکون و خلق دا مسیلمة سر مرگری دیش طرف لیکن ایمان راوڑ پیغمبر علیہ السلام سے دنیا تشریف اوڑو دا ابو بکر پڑھوں بنو مهمونو کی یو مهم داو چی مسلموں بانے لشکر کشی ہوتا لیکن چی مسلمانان پڑھتا تھے سکھ مسلمانان کیوں کر نو لشکر کشی بھی بانے اکڑا مشہور جنگ شوے دے جنگ یمامو اکڑا اور دا قبیلی نامہ دے بنو حنیفہ نو بازی کتابوں نے دا علاقے پنم بانے یادائی غزوۃ الیمامہ اور بازی دا قبیلے پناہ بانے یادائی غزوہ بنو حنیفہ. اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اوسطر جنگ آگے اور مسیلمہ قتل سے دغا جنگ کی دا وحشی بن حرب پلاس دانے وحشی بن حرب آنا سنے دے چارت حمزہ شہید کرے رضی اللہ تعالی عنہ وچ ایمان رالو ویسا پتی انتظارم چیز دغی جرم کفارہ وسط جانا کو چیز دور ادوی کافر مرکو چی اللہ کا خوشحال شی شیخ جرم را فرما چارت حمزہ بھی شہید کرا پیغمبر اسلام چڑے دل داغی وچ صحیح ناغوی دا بنو حنیفہ کی بس پتی حضم وغیر آدھر آرہا چیدہ بھی کافر ممنون صحیح نبی خلق جنگ کو حضرت دفت طلب کیوں سے دے وقت لے پیدا صحیح دا غنہ چاپیرہ حکم رضوت کمانڈو دلاڑو حضرت دا غیر جرنیر نو پیغمبر ہو نظم رضوت کمانڈو سے چاپیرہ ولاڑو چرا سیدل وطا مشکلو وحشی بن حرب دا دیر نشان باز سارے دبا حضور جنگ کو پانے سبے سبانے میزمانے اور نظام دا کرے چیتا چی بیوار دا چی بے گردو ہے صحیح جیسے بے خود ہونا اور اصلا بٹھا کے کھو لگے تھے صحیح نشانہ باز کرے میں دین کو جاؤ کہ میں سے پیدا کر ایک لک بندے زیر روشن اللہ اکبر لگے صحیح اور آپ میدان کے روان سے بیخص کو رب الکعبہ تو کعبے فرد میں جو قسم کامیاب ہے لعل لو تلك بتلك ممکن تجد دائرہ آخر ضرور بدی معاف کی صحیح صحیح سے بڑا
ما كان محمد ابا احد من رجالكم، نج محمد رسول اللہ پلاد جامع رجالکم دبالغ ناری اوصافنا، ولكن رسول اللہ اس خاتم لفظ خاتم نو خاتم یہ بہت دیر نہیں ہوئی مشترک اور یہ خاتم وہی ہوتا ہے کہ بنیادی طور پر نارینہ نے پارا دا زینت سامان نو دا بلاغت سین ہو دا بلاغت سیل ہو مہر ہو صحیح لیکن بلد نو کی کرے پیغمبر علیہ السلام سے کلب عموم کار نے ہجرت بانے دے بادشاہانہ تا خزنہ نکل اور دعوت ورکو صحیح تو پیغمبر علیہ السلام کا ہوئے لشو وہ بادشاہان کی انسیلڈ خط نہیں سکتے پروٹوکول دار انسیلڈ خط نہیں سکتے صحیح اب یہ کہتے ہیں انتراس خط ہے انتراس خط نہیں بکی یہ ہوئے بالکل نہیں سکتے نو یہ انسیلڈ نو پیغمبر علیہ السلام حضرت ابوبکر سے بے اکسین چھوڑ کر سو گئے نو دا اکسین چھوڑ کر تو ان کار دے ہجرت بانے ناتے ابوبکر لاڑو مدینے منورے بازار کی یہ زرگر قسم زرگر ہوئے جولر نام دے سے سپین یو انگشتری جو رکھا یہ اوقت ہے صحیح اور آگے نگینے بھائی نگینے بھائی کسا دغنی بھائی دغنی بھائی آگے جو دوری کر بے محمد رسول اللہ کو لکھا سوری کر محمد رسول اللہ ناغے لکھے نا پتا سے انداز ہو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ فہیم سڑے دیر کوئے سڑے نامدہ سے لکھو مدوستے رضی غاڑی سی وہ لکھل ادا سے نو نکل لکھا داوی دا ادب خلاف تھا کدا سے لکھلے دے نو دا محمد نو بڑھ رہا تھا دا اللہ نو کتر آتا لہذا دا سے میں لکھو رضی غاڑی شو محمد رسول اللہ صحیح گا رضی دا سے لکھو اور تاسو کا خط قتل ہی کرتا چلاغے نقل مفروکت بادشاہ مصر سے پیغمبر علیہ السلام کم خط کی لکھے نا میوزیم کے محفوظ چاہیے اب اس سے کمپیوٹر دنیا کی پڑ رہا ہے بلکہ اس کو پیغمبر علیہ السلام دا مہر کو میں سے چلا اور خلق کو گولڈ کیوں گویا نقش کرے دیا سلور کیوں نقش کرے دیا ڈاکٹر سے چلا کرے اور مت جو پلیٹ ہونے لگا آگے کی گولڈن طریقہ سے آگا کہتے ہیں دا فرشتہ کلاس والا لگوار کے کیسے اوپر کھیلا نتا ریڈی رہی ہاں سنگر نو بدل انداز بانے نقش صحیح ناقصیر دا پیغمبر علیہ السلام کو خدا مبارک کرو اور حدیث کے آتی حضرت انس فرمائی کان اذا دخل الخلاء نزع خاتمه کہ پیغمبر علیہ السلام بکر بیت الخلاء نہ ہوتا یعنی باتھ روم کا مطابق تو اس طرح کے بارے میں محمد رسول او اللہ پاک نمونہ نکلی مطابق باہر کی سودا نو پتہ لگے گا کہ افکار طریقے سرا دینی خط پر کرے باید جزان سر باتوں ختم نہیں ہو نسی اور کبھی نسیبیا کو یہ بھی پکی صحیح مگر اللہ ادب کرے اصل ہے بے احترام خلاف ما کان محمد او سیل کرے لگو دے چکر کار کمپلیٹ سی کرے دا کہ لے سی کار نہ مکھ تھڑے سیل لگے ہاں کرے کار کمپلیٹ سیل لگو تھڑے کر دے اس کو حیات مگر پر سارے کا مانے سے تو رستہ تھا صحیح انو جو برابر شیر صاحب کو نکل گئی چمن کی مسمى حیات والفلان
قوم افغان ساکن امریکہ بسلامتی ہوش و حواس اقرار میں ہونا کہ زما پلانے کو اور پلانے پراپرٹی داما شیر شاہ تو لگتا ہے شیر شاہ بول کر نوٹ کی پٹر کم پیدا کی اور نوٹ رائز دے گی مدے وہ پٹربل کی اڑے زکہ جدہ خالی کاغذ باندھے وہ کمپلیشن نمبر کے تصاد کر رہے ہیں. صحیح ہے. شیر شاہ سے کئی نہ میں سے ایگزام کر رہا ہوں کتنے شیر شاہ مسئلہ کی بھی ضرورت تھی گجرات شہر میں کھڑی ہے وقت کی درما کھڑے ہو پلان خاموش سے ہاں وہ نہ زیادہ درما کے خبر اور فریجان افغانستان کے مطابق سیکولار آبان میں نے خبر ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ندى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد يوكس دبالغ نارين أستاذ نزيد بن حارثة يا بالغ دے نارینہ دے چې اللہ تعالیٰ وہ بالغ نارینہ بلدل پیشتر نزيد مجري ندے او دے اطلاق ندے اوز دا منافقانو یا دا مشرکانو دا خوشحالی چې شکر دے نارینہ زوی نشتا دا مشن پیدا ختم شي نو اللہ وینا مشن نه ختم کی ذکر ټول امت دا پیغمبر روحانی اولاد ټول امت دا پیغمبر روحانی اولاد ټول پیغمبر اسلام روحانی اولاد ادم روحانی کار ولكن رسول الله لیکن دے پیغمبر دا اللہ دے اب یا دا روحانی پلاروا دے دائمی ابدی تو دے لیمش نشتا دا قیامت پر جو سورہ خلق دا کلمہ ہوئی دا ٹول دا روحانی اولاد دے وخاتم النبیین اور پیغمبر اسلام و حدیث کے ہوئی کل تقی و نقی فہو آلی ہر تقوادار پاکیزہ بندہ دا ما اولاد دے کل تقی و نقی فهو آلی ہر تقوادار پاکیزہ بندہ لازمہ اولاد ہے. وکان اللہ ادینا تعالی بکل شیء علیما پارشیبان علم نرول کے موزدار یو اعتراض یا ڈیلیبریشن اور تحفظ جواب دے کہ نبوت اور رسالت کو خدا رحمت ہے نبوت اور رسالت دا خدای رحمت دے اور رحمت دا اللہ تعالی جاری و ساری روان دوان صحیح میں کو سودا استدلال کی کہ اللہ تعالی دا رحمت صاف ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ مانا ہے رحمت صاف نہ رحمت صاف تو رحمت مکمل نہ کوئی کہ تعبیر نہیں کرتے کہ رحمت وہ نہ رحمت مکمل اور دا مکمل رحمت وجہ دا کہ پیغمبر نے بعد دا ہر یوم منجی دا میسنجر دا میسنجر مانا پیغام رسان نزد پیغام رسانے دا محمد رسول اللہ پیغام رسول تو پیغام رسانے لالا پیغام رسان دے اجبانی پیغام رسان دے دنیا کی 1.50 بلین مسلمانان دا کل پیغمبر علیہ السلام میسنجر سی اگر خدای میسنجر ہو منگ اگر میسنجر سی پیغمبر علیہ السلام کیا میسنجر نہ اللہ امون چاہیے منگ پیغمبر علیہ السلام میسنجر سی صحیح حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی امام بخاری حدیث نقارت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء دو بنی اسرائیل قیادت اور رہبری داغی دا پیغمبران ناسوا داغی قیادت چاہو پیغمبرانو کلما حلق نبیون خلقه آخر کلچ بیو پیغمبر وفاسیو نو خدای ببل پیغمبر رہبرائی لپار راوڑے گا تردیچ دی قیادت دی انسانیت دپارے ذر راوڑے گا تو پیغمبر اسلام کو عثمان بارے کو عمر گرازی وَإِنَّهُ لَا نَبِيَّ بَعْدِي خبر ہے کہ مانا باپ پیغمبر نہیں مانا باپ پیغمبر نہیں نو خلق بکیر کیا جائے خلق بکیر رہبرے نو حضور اسلام کو سیکون خلفاء زمانہ ایوان کو موجودی میں خلق کیا جائے اور حضرت
زمانہ نہ علماء دا قرآن سنت چې کوم پریکټیکل علماء دي موږ نه چې کوم عملی علماء دي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نائبان دي دا هغه مشر مخ قرآن لیکل دي صحیح یا ایها الذین آمنوا فکان الله بكل شیء علیما. اللہ تعالیٰ فرمائے د په هر څه باندې عالم یم. زب خیر در چې کوم شی تر کوم پر رحمت ته او کوم نه باب د رحمت کی اوس باران رحمت کړه چې اوري د کندهار په ځمکه آباد شي او چې ضرورت نه زیات شي بیا خو د خپل خلق مقام راځي نو رحمت ته او چې کله ضرورت نه زیات شي نو بیا د رحمت څخه اصل قصدونه وشو کورونه راوړل فلان فلان نو نبوت رحمت ته ترغه چې تر څوره پورې خدای ورته رحمت کوي او چې کوم ځای خدای ورته اوس کمپلیټ شدا رحمت now it is not needed anymore. صحیح نو انت بیا کمپلیشن وي اگر تاسو ته پیغمبر نه تاسو خبر نه کړه اوس پوښ یا ایها الذین آمنوا او ایمان والو اذکروا الآیات اللہ تعالی ذکرا کثیرا پډیرو یادول وسبحوا پډیرو یادول یعنی څومره خدای یادول شي په دې کې اړه ټایم نه بچتا نه پکې شمیر شته او به څومره ویل شي الله سبحان الله الحمدلله الله اکبر لا اله الا الله الحمد لله ما شاء الله لا قوه او دې وجه کوم هغه یو شی سره تاسو کو چې باري څنګه او الحمدلله صحیح اور سلامت تو چې دا ننګوټه دی صحیح ان سلامت وي ماشاء الله صحیح لانی تکلیف ملاو شو موږ انا لله وانا الیه راجعون صحیح او شیخه تو داستانه ولک ناوي سبحان الله یعنی شاید اوس دا هر وخت الله الله یادول دا د مؤمن شان دی یا او دی وجه حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې قیامت په ورځ باندې هر امت برابر شي دا غي د پیغمبر په نامه باندې د اکاونټیبিলিټي د برابر شي چې په نامه د پیغمبر الله تعالی وایي چې اهل نوح او د نوح امتیان نو غي برابر شي احتساب لپاره یا اهل ابراهیم او د ابراهیم امتیان نه برابر شي یا امت موسی او د موسی امتیان او د عیسی امتیان علیهم الصلوات والتسلیمات او متکل الله आवाज کوي نه کوئی کیا امت محمد او د محمد رسول الله امتیان بلکې موږ ته وایي یا ایها الحمادون سبو یا ایها الحمادون او د خدای ډېر حمد کوونکو او د خدای ډېر تعریف کوونکو لکه چې موږ پیغمبر طریقې دا خوځلي دي صحیح چې څه عمل وکړو نو سوایو نوی جوړو راوته اجوام غسطوله قبیس منگو الحمدللہ البصری خاصا تعریف کیا خداینا چمکتی دا جانے نا صحیح جمعہ ترا نوز وہ بسم اللہ اللہ مفتح لی ابواب رحمتک ونامد اللہ بہر وہ بسم اللہ اللہم انی اسألک من فضلک صحیح جباتون دور منوز وہ اعوذ باللہ من الخبث والخبائث فنا اعوذ خدای خباثت و دگن سکائنا چې جاب عزت او بهر راوځو نو غفرانک خدای استا مغفرت غواړي صحیح خبره تعجب کې موجه سبحان الله د خدای تعریف دی صحیح او دا ټول الله الله تکلیف د فلانی اکا وفات شو موږ انا لله وانا یعنی هر وخت الله الله یاد در خدای تعریف نه چې مومن دا په هر کار کله خوشاله وي کله خفګان وي نو څوک ته یاد الله ته یاد صحیح دې سره عقیده په دې سره چې عقیده په دې ډول کارونه کوم تاسو نه روان الله تعالی اصل څور سره یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اذکروا الآیات اللہ تعالی ذکرا کثیرا دیر یاد اور سره وسبحوا تسبیح وائد اللہ تعالی بکرة صبا واسیلا ابیگا سحر و مقام بخدای تسبیح وائد هو الذی اللہ تعالی غزات یصلی علیکم کہ خیر رسیداز دا و ملائکتو فرشتے دا اللہ خیر رسیداز دا نمون
منگا دا عربک لٹریچر په حواله باندې دیتا و گویا عموم مشترک وای ورته شافعی سے ورته عموم مجاز وای چې صلی علیکم د دې معنا چې خدای رحمت نازلې کا باندې دا وکړه ورپسې الله او ملائکه فرشتي د الله تاسو باندې رحمت نازلې فرشتي مخلوق دي ای رحمت نشي نازلې دا غي په واسطه باندې رحمت نازلې شي څه دا غي په واسطه باندې رحمت نازلې شي صحیح. اللہ تعالیٰ یا الذین آمنوا کو ایمان والو صلو علیہ رحمتنا نازل کی محمد رسول اللہ بانے صلی اللہ علیہ وسلم ہوں رحمتنا مالکان کی نازل کی موسیٰ خونشتا صحیح. نردی وجرہ شافی سے کوئی عموم مجاز عموم مشترک چلدی لفظ صلاة کے ادا سے معناو کی چھ اگر طولو کا برابر تکلائی کی نردی وجرہ یہ معناو کسی ایصال الخیر والنفع چھ اللہ غزاد صلی علیکم چھ اگر نفع خیر رسیتا استا اگر نفع او خیر رسیتا استا وملائکتو فرشتید اللہ تعالی خیر رسیتا استا مجھے واقعانے پڑی طور سے پالن مانگیات فرشتی مجھے خیر رسیتا مانا تاسو فضل زمون دے پارا حضرت خدای فرشتی اللہ توئی تعالی محمد رسول اللہ امتیان کو جیبا خیفا دیگو بخار نسول نے مقام فرشتے من پار نہیں ہے اللہ تعالیٰ کوئی تعالیٰ پیغمبر اسلام مدیان تاجیو بخا صحیح جیو کلمہ خیر ہو اگر فرشتہ اللہ کوئی جدار پیغمبر اسلام امتی لے لے بیاو بخا خدا تو خاص کہیں نہیں تو وہ ایصال الخیر لیخرجکم من الظلمات الى النور تاکید پارا چراو باسطاسو دتیارود کفر نارن عظیمان تا وکان بالمؤمنین رحیما ادے اللہ تعالیٰ پا مومنان مانے دیر رحم کرن کے دا تولی کہ اللہ دو صفتنا یو توی رحمان یو توی رحیم اور دولا مشہور صفتنا جی ان کو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم نو ددوار رحمان و رحیم ددوار مبدا او مادا رحم دے رحمان و اسکنا معقول دے درحمنا اور رحیم دوسرا معقول دے درحمان مانا ہم رحم کون کے درحیم مانا ہم رحم کون کے درحمان مانا ہم رحم کون کے درحیم مانا ہم رحم کون کے صحیح خدا خدا سے کہ رحم کون کے دے رحم کون کے دے رحم کون کے دے اور رحم کون کے دے او دا ٹکتا وہ درحمان تعلق دنیا سے رہے درحمان درحم تعلق دنیا سے رہے اور درحیم درحم تعلق آخرت سے رہے حضرت تیری دعا کولا یا رحمان الدنیا و یا رحیم الاخرات او دنیا رحمان او آخرت کے رحیم او دنیا کے رحمان او آخرت کے رحیم نو دنیا کے رحمان مانا کہ اللہ تعالی رحمت تو دنیا کے عام شامل ہے اللہ تعالی رحمت تو دنیا کی کم رحمت ہے عام شامل ہے یعنی دا جنرل ہے او انکلوڈیڈ ٹو ایوری ون یہ عمومی رحمت ہے کہ ہر کیا کا شامل ہے کافر کا ہوں مسلمان کا ہوں نیک کا ہوں بد کا ہوں اس بات پر لوگ اس کے مسلمان ہیں الحمدللہ اوبہ میں دمارے سے تبدیلی کی اور میں بھی تزید لد خدای کا بیعینی کا مجھے کافر کا ہوں شامل ہے اگر ان دے کھڑے ہوں کرے کرو ڈسٹربنس ہو جائے کرے کرو رکوع کی خلق ہوا صحیح نو دا رحمت عام شامل ہے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اللہ تعالیٰ وجہ اللہ کو مومنان باندے رحیم دے میرا دے رحم تعلق دا آخرت کرا دے اور دے رحم تو وہی آگ رحم کہ خاص کامل دے باندنے عام شامل دے اور دا دے سرے خاص کامل دے نو خاص مانا دا دا سپیشل خلق دا پارا دے چاہتا پارا دے سپیشل خلق مومنان دے مونگا جو الحمدللہ تولو ہے الحمدللہ مونگا جو صحیح ندارہ ہمیں خاص دے اور دے کامل دے پرفیکٹ رحم دے لیکن جنتنا اور اللہ دا ملاقاتنا زیاد پرفیکٹ رحم بلکہ دے جنت میں مطلب افریدہ کہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ کا ملاقات بدلوں میں کی راقین نظر مقام یا سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرمائی ولدینا مزید نعمتیں ذکر کرتا کہ جنت کی دادر کو اور کسی مصر تعالیٰ بکارے کو بونس دے بونس دے صحابوں پہ عمل ازمان تک ہو سکے بونس کی بات شیرہ گئی سچے برکے
دی بونس کی ویسے شعرا کری حضور علیہ السلام ورته لقاء مع الله دا سبب ملاقات کی سبحان الله اوف اللہ سره ملاقات کی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایا سترون ربکم کرؤیت القمر لیلۃ البدر او کما قال علیه الصلاۃ والسلام چې تاسو ټول به خدای داسې وینئ په قیامت کې او په جنت کې لکه څنګه چې د څوارلسمې سپوږمۍ لري لکه څنګه چې نمبر اول چې ذات الله به نه ویني رڼا د الله به ویني ذات الله نه څه رڼا د الله او نمبر دوی یعنی داسې به هر یو سړی ویني لکه سپوږمۍ او څوارلسمې سپوږمۍ د آسمان کې کامل سپوږمۍ ده نو په دې کې څه څوره چوندي نو یو سړی دا ویل چې ما په دې ګاس سپوږمۍ ولیده نو خدای دې وکړه و باندې راوځي صحیح کبار راوځي او سپوږمۍ یو داسې شی دی چې د چا د وجه هغه تاره پوښیدل شي پاتې کېږي چې او د پناه ولا څه کوم دی صحیح دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چرته بچا دا تکلیفونه چې بکوي لکه څنګه کوي چې الله ویني حضور صلی الله علیه وسلم ټول به داسې ویني لکه د سوال سره سپورټ کې الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بقواجب من رزقنا من القران ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وذكرنا وتوانا الليل وانا النهار صلى الله عليه وسلم